نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحمها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى الآية سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم <سؤال> ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بارد كل معلم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بارد كل معلم لك دا ژوندون تل وځون راړو او ریډون کولې دونکو دا سلام علیکم و رحمت الله و برکاتو الله تعالی دې وکړي چې تر دې د مروغ, مروغ او جوړ صحت مندې الله تعالی مروغ او جوړ صحت مند لارا دا چې مبارکیش په ورځي وي او د عمر د قیمته کېدل او د نیکانو خلکو د مرتبو پورته کېدل دا یو موقعه چېرې رونو پکې سعادت حاصل ک چاپکې د ذکر اذکار او ډېره ذخیره ځانته جوړه ک چاپکې د نوافلو یو برخه یو حیثه د جنت د تیارې پرونی ولا بعض پکې مالی عبادتو کو بعض پکې جاني عبادتو کو چون دا شپه راځې ډېره قیمتي وي چې رسول الله مبارکو فرمایلی د ري او ورځ او راځي د کال د رجو سره مساوي او د هرې شپې عبادت هغه د ليله القدر د شپې د عبادت سره مساوي واقع ان شي په دلو يختر شپه او هدا خنورم قیمتي و, و دا دا په حديث مبارکه خو دې څومره فضایل ذکر شول دي چې رسول الله مبارک فرمای کما اشخاص چې هرې د د پنځه شپې په وی خاطر کې او د الله جل جنحو عبادت پکه وکي د هغې د پره جنت واجب شو یو د هغې نه اتم د ذل حج بل نه هم د ذل حج او درم د لوی اختر شپه سلام دور کوټي اختر شپه پنځم دغه پنځلسم د شعبان چې په دې شپو کې عبادت د خدای تعالی په نسبت باندې ډیر زیات قدره قیمت لري ان تر دې پره بل حدیث مبارک رازی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ک مؤمن مسلمان چې هغه د لوی اختر شپه او ورکوټی اختر شپه دا د الله با عبادت کیدره کی نو د قامت په سخت تورز باندې چې د ټول خلکو د هیبت د وجه نه د سختی د وجه نه زړونمري د خلکو زونه به د قامت په سخت تورز باندې نمرې او د خلکو سعادت محصل کو بیرونه بولاړي ډیره خويند به بولاړي الله تعالی حمد و ثناء الله تعالی عبادت پمینه محبت پشوق سره اوس در چې په دې ورځ کې هم ډیرو مسلمانانو د الله جل جل نهو عبادت پمینه محبت سره چاو کوو څو پکې مصروف دي اوس در چې لجادم او د الله جل جل نهو قرب و نه زکات حاصله دا د لوی اختر ورځ په دې کې د الله جل جل نهو عبادت نو ټول نه به ترين لوی عبادت هغه د قرباني عبادت دی قربانی یو طرف ته ذبح کول د سرويدي اما په بدل د اولاد کې دومره ثواب ملاويږي دا سدې لکه د چ خپل اولاد زح حق لري دومره د خير او دومره د نیکو انسان مستحق ګرځيږي حديث مبارک رازين حضرت علي رضي الله تعالیه فرمای چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمه رضي الله عنها ته ویل چې پاسه لاړه شه اراد قربانی زياته چرته چ قرباني کیږي هغه زياته لاره ش زکه کمزاس کا چ قرباني کیږي او التا د قرباني ساروي د اول ساس کی سره چې د اول ساس کبینه تویشي د اول ساس کی دبینه سره مغفرتون لکل ذنب د ټولو ګناوهونو دا کفاره ګرځيږي یعنی اول ساس کای د قرباني د ساروي د ارېبینی ته دل دې زمکه تر رسیدلو سره د قرباني کوونکو د ټولو ګناهونو کې فاردا لوی سعادت ده لوی خوش قسمت دي بیا رسول الله مبارک توفرملي و یاد ساته اما ان یو جاء خبر په دې باندې چې د قیامت پورت باندې بعد با قرباني سروي دا را وستل شي د د د لحن د د د غوخه د د اډوکی د د د ویختو د دا داسومان دا د دا ټول د براوستل شي او د به د قرباني کوونکې په تله د نیکو کې کیو خدل شي او دا به کی اویا چند وزندار اوخيږي او دا ټول به د په نیکو کې حسابيږي او ګوري رسول الله مبارک فرمایي د قرباني ساروي غخه ها دا کوم مومن مسلمان چې زړه د اخلاصا قدم پورته کیه او د قرباني د پاره اقدام وکي نو دا عام طور سره عادي سروید عام غني همو مقصد دا ګرځوي چې خیر د غوخو بس فرز دا او خیر د غوخه به اوخرو اما د تموګري د ترشا چې کم ثوابونه دي هغه په نظر کې اونیسي رسول الله مبارک فرمای چې ای دغه د قرباني سروي د غوخه برا وصل شي په تر دا میزان کې به کې خود لای شي او دا به اویا چند وزن دار او خيجي لکه دا یوم یومنی دا به اویا منه شي کله دا دوه معنی دغه په دوه کې ضرب ورکاو یا اویا یوسل سلویخته یعنی داونه لوی وزن به وخېجي د دومره لوی وزن دا انسان به د دې مستحق وګرځي او کله درې معنی کله سلور معنی همدا څه په دې اویاو کې ضرب کوي د سومره لوی خیر دا انسان مستحق ګرځي ډیر لوی زیات خیر دومره لوی خیر په کله یو صحابین را پانسې دا رسول الله صلی الله علیه و سلم یو رسول الله صلی الله علیه و سلم آیا دغه لوی سعادت چې الله جل جلاله جنو ورکي دا د رسول الله ورکستان سړي خاندان ته زکه هغه اهلم د دی دی مستحق او لایقم دی دی چې هغه تعالی جل جلاله جنو دومره لوی نیکي ورکي چې د قربانی سادی د اول سانس <سؤال> کې د وینې سره د ټولو گناهونو لپاره کفاره د همدا چې دغه غوخو د هر څې راوځل چې د اویات چنده وزندار اوخي جی ا دا د پنيکوګي د حسابيږي دا صرف او صرف د رسول الله مبارک ستا سودا خاندان پورې خاص ده کنا رسول الله مبارک د صحابي توي زمما خاندان پورې خو خاص ده د کیو شک نشته ري خدایان ستا زمما د خاندان نه علاوه هر امتي زمما چه تر روزه قامت پورې هاغړاي شي د زړه د اخلاصا قربانيو کې نو با اول ساسکی دی وینتو ایدور سره با دا د پر تمام غنہوں کفاره وګرځي یو دویم دا چی دو ام دغه واخبه دا را وسره چی د پ نیکو یعنی په طلا د نیکو کې با دا او یا چند وزن دار اوخيجي دا د تمام مسلمانانو لپاره د انترز قیامت پورې نو غوري لو یوش قسمتید لو ی سعادت چه سره لاچ قربانی سروي واخلی او هغه بیا راولي په خپل تبيات باندې ووبور کی په خپل تبيات باندې دغه خدماتو کی او راولي خپل کور تر راولي او هغه بیا د لوی اختر په ورځ باندې د ځبحه کې قربانیک مقصد دلته دغه خړل نوي کله چې مقصد دلته د لوی اختر په ورځ باندې صرف او صرف غخه خړل وي د الله رضای مقصد نوي نو غواړی ساتي چې د خلکو قرباني نه کیږي دای سره چې دا د نور کسان شریک دي دغه قرباني هم نه کیږي دلته د الله تعالی خاطر فورات باندې په مقصد د غوښنې غوښه خوازم پکې راځي د دوی په مقصد صرف د الله تعالی رضای چې الله تعالی د موږ نه ناراض شي نو د الله جل جله د رضا لپاره سروای اخستل د الله تعالی د رضا لپاره هغه ته او بو ورکول هغه ته مثلا ګیا ورکول او هغه ساتل او هغه خپل کور تر اوسل په دې خاطر چې د دې هر ساس د یو ساس کې ویني مقابل کې دا ټول ګناهونه معاف کیږي کی او دغه سروي چې د زير اول مو په کومه خدمت وکوم دا به د قامت پورز باندې په تله د میزان کې د دې سروي وزن دا زمما پنيکو کې کې خو دل شي او دا به اویہ چند وزن دار اوخیږي او دا وټول زمما پنيکو کې حسابيږي نو فکر وکاي ډیر کسان دا چدي چې هوغي د قرباني سروي یو خدا چې د هرې په سې طریقې سره خدمت نكوي په واخو بو په اخ رته غيا دان ورکي او باجه کسان هروی داسه قربانی سروي اخلي چورته قاتنه کیږي الکه خدای پاک واسط درکړي الله توفيق درکړي نو دا الله تعالی په مال باندې ول هسترګه پټه خيسته مال واخل خمال واخل په صحیح طریقې سره د حق قرباني وکا او ګور یا ساتي قرباني د اختر د دا منځ نورستا شکل منځ اوشي نو بس دغه واخنه شروع شو تر هر وخت پورې چې کوم دوره زیوی هم سيدې کد شپې وی هم سیدې په سبات اورزه هم په سبات شپې هم دا ګور لوی سعادت ده چې الله جل جلاله او رسول الله صلی الله علیه وسلم امه تداور کړي ده په کار دادا چې مسلمانان قرباني وکي خو قرباني خه مال واخلې خيسته مال واخلې د خپل خدمتو کی او هغه قرباني سړی کې مقصد غوخه نوي مقصد د الله تعالی راځي باجه وخت کې تاسو ګوري د قرباني سړی سره احترام نه وي خاغه چ اسملي نو هم راسي په احتیاط اسملي پکار درته د قرباني ساره په صحیح طريقه سره خدمت او شي بیا د قرباني زيتم چې راوسته شي شاغډير په صحیح طريقه سره د غدړه نوئ او بیا چې چاړه پکې خو دل شي چاړه مخکنه تیروي چې ذاب حشي نو بیا ورته دوم را وخت انتظار چې د هغه د وجود نا سا اوږی بیا نو داغه نو روسه داغه پکې کټ کوله او د سرمنې باندې شروع شي خو باځې ورونه د احتیاط نکي بس نو چې ذبحکم لاخ کتب فوجي بهي ساي بده بشورو شي فخي به کټکي نه دا اشتبابه دا سه مکوي چې کلم قرباني کوله قرباني وشي یعنی ذبحکم پرېګ دي چې هغه نه سامه کمل اوخيږي بیا دا هغه نه روز فخي کټکي او سرمنتن او باسي باځرونه زمغه دا سي چې هغه د قرباني د سروي د ذبح هيسي پورا چلن ورجي اذب هم ګډا وړي بیا چې کلا ذبح کیه علاليكي کی دا هغه نه ورستا پد تلوار باندې وي نو بیا چې دا قرباني مثلا ساروي دا سرمنه وباسي دا هغه هغه سرمن دا هغه هغه پوسته کې هغه د سیګډ وړ کی زې پځې بچاړو باندې سورای سورایشي پریک را پریک کی دا ګوري دا سینه دا د دې نه ځانو ساتي دا څه مکه وي دا هغه سرمن یا د هغه دغه پوسته په سئ طریقے سره راځو دا کوي ته نه اغه غریب تا ور کوي اغه مسلمان تا ور کوي جہالت غینې استفادہ وکي دا کتا سونه چې را چې را چې یو نویش کوي را ویش کوي نو خپل د ادیان سره استفادہ وکي دا بیا غته خرسي ګینه اها به لاس سنگ داسنه د کول پکار دا سي د باځه باځه خلک په د سارو باندې دا سم ورشل خلېوان چې پیورشي د ساروي یو زیم د سړوخ پرېګن دي سرمن هم ګډه وډه کی غوخ هم د اسه ټول په برقمه هغه ګډوډ کی ما درامات کی نو فکار دار چ دنه زانو ساتل شي په صحیح طریقې سره دغه زبحو شي په صحیح طریقې سره دغه پریخودل شي چې دغه د وجود نه ساوزي بیا د سرمنته وباسي او بیا دغه نه روس ته دی ټول ټوټه ټوټه کی چې هغه نه روس بیا کدی 400 راکاسان شریکي نو هغه کسان امغه په اندازه باندې دغه وخت تقسیم کی بیا دغه نه روس هر سړی خپل کور ته ودی بیا دغه لپاره به تر ام دادا چې بیا په ووت تقسیم باندې خدا غو و تقسیم وکړي ګوري کړي یو قسم دلته په دې کې دا و چې د قبر خړې راځمات راشي ګورې د قرباني نکيږي البته په تقسیم صحیح وي غاړه په کنه باندې بیا چې کور ته راوړي نو البته دانه کې چارې بساله د نه یخ شال ډکا بازار ټوله راځوندکا او د غریبانو په مخ کې د دروازه بندکا دا ګورې اشتباه هدي بعض خلک قسم ته مثلا چې کله قصاب راولي په غبانه قرباني وکي قسامته په مزدوري کې هم د دې سروي نغه خبر کي کوري دا حرامه ده د نراماده قسامته به د جيب پیسې ور کوي هغه ته په مزدوري کې دا سرمن ور کول هغه ته په مزدوري کې غو خبر کول دا نراماده تدین ازان او ساتي اما هغه ته د قرباني سروي کچرت مثلا غریب او به غیر د غريبي مزدوري درور کړل خوړتار چې دهم وخت لا داسرمن وخت لا خرچه کوي چون غریب غوخه د دې د وژنار کله چې دا یو غریب دی سیدي خو نه به غوخه په مزدوري کې قصاب تور کوي نه به داسرمن دی غریب ته په مزدوري کې ورکوي کچا په مزدوري کې ورکړه د حرام کارو کوي نه راو کارو بل بیا چې کله قرباني وشي د غنروڅ غوخه راوړل شي باج خلک به دې کې احتیاط نکوي یو خو سوال ګر دومره ډېری شهره پورا تجارت شروع کړی دلته دخل کو نه اخلي او بیرون ته يال ته خرسي يام د غوي کوم يخصانو کې دي بیا که صاحبانه باندې خرسي د قرباني غخه په دغه تاریخ سره خرڅول د حرام او ناروا کار دي سوالګن غریب سي حقيته هم څوار کول نمک دي ور کوي خدغه خیرمار اکثر د نور خلکو هغه خیراتونه هم خرابي احتیاط وکي دغه ساري غخه هم چراوله درې تقسیمه به تره دادا یو ځان تاو ساتي یو يوز خپل رشتہ دار ته ورکي یو عام غریبانو ته ورکي سمه چې غریبانان اغه ته ورکي اونکي سړی زیات هي ثکور کې وساتله نو قرباني او شوا خو به تر دا چې دا درې تقسیم شي او دا هم غریبانو ته ورکول شي تاسو ګوري دا د لوی اختر رز د الله تعالی د نعمتونو شکر ادا کول دا لري او دا لپاره که خان دې او که غریب دې چې غریب هم خډې رغواخه اوخري او د الله تعالی د دې نعمت شکر ادا کی مالدار هم دغه څه د الله تعالی د دې نعمت شکر ادا کی چې الله زيده وسې کړلم قرباني مې وکړه له لوی خير مستحق شوم زيده د لیر ثواب مستحق کړلم چې شکر د الله تعالی د نعمت او باسي هم دا شندکه غریب په چسم ملاوي شي چې هغه هم د الله تعالی دغه نعمت شکر او باسي الله جل جله هغو ته مو تاسې توفيق راکې چې قرباني مو په صحیح طریقه سره قربانی هم په احسن طریقه سره وي په هغه طريقه سره چې الله تعالی دمغه ناراض شي او ډېر خير مو ترلاسه کړي وي بعض خل دا سي دي چې هغوی د الله تعالی په نعمت باندې تشمپو شي کوي تشمپو شي دا څه کوي چې هغه تعالی مال ورکړای دي لکه قرباني نکوي ډېر خرج دي چې قرباني نکوي هغه سره ګور 10000 20 15000 او خوده قیمتي قیمتي موبایل ورسره په کور کې تلویزیون نه کمپیوټر یې دار سوي څې د هغه سرمایره جمع کړي هغه مثلا د اتدې ضرورتونو برابر رسیږي لکه قرباني نه کوي وای په مونږ باندې نشته دا هیڅ ته ودا هر څه سره چې د اتدې ضرورتو یا د دینه په بدل کې مال دوم ربو په ونه قرباني واجب ده دا, دا کنر ده که خزده اين تر دې چې په یو کور کې باد وخت کې مثلا طلار ځانته کار کوي ځمن هر یو جدا جدا ځانته ځانته کارونه کوي د کور مشر بيبي حقیقا په تصارف کې سرزر سپینزر هغه صاحب حسابي انګیند چې هغه سره تلا پر تبي هغه هم صاحب حسابي خود له اختر پرز باندې یو عادي سپه کې قرباني کوي او دا فکر کوي چې دا ټولو غاړه خلاص شو یا ساتي دغه مشترکه مال چې اوس مشترکه ده دا که چیرې بل فرد او تقدیر دا تقسیم کړل شي او هغه پلان تا هر زوی ته دومر رسیږي چې هغه صاحب حساب په جوړيږي ها یعنی اته 20 هر زویتا امداغه سپلار تمداغه سمورتا امداغه سره هر ان غورتا دومره ما راه هر وی ترسیږي نو د لوی اختر په ورځ باندې په پلار باندې جدا قرباني واجب ده په هر زوی باندې جدا واجب ده په مور جدا ده په انګیند باندې جدا ده هر یو باندې بیا جدا جدا قرباني واجب ده اوبدا سې دې واجب فکر نه کوي چې واجب بس عادي سې قرباني کوي کنه اوبدا ټولو غاړه بخلاسي نه پدی باندې غاړه نه خلاصيږي د الله تعالی د دې نعمت ناشکری نه د کول پکار پر کو را دا که چا الله صدر کړی دی خله دا خلاصہ قربانی وکا بل رسول الله مبارک فرمای کم کاس چې هغه قربانی په باندې واجب ده اماده چې د رج د واجب قربانی ادا نه کی زه یو لنډه د میته د هغه نور سم سره پات شي بیا هم تاسو په خدمت کیو حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ فرمای چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایلی کما شخص چې هغه ته لا مال ور کړی او هغه ته الله دولت ور کړی او هغه شمن وی امادا چې دوی قربانی ونه کی دو دوی د دو Eidgah دو ته ناراضی فلايح درنا مصلیان رسول الله مبارک فرمای چې دوی د دو Eidgah ته ناراضی ول دوی د Eidgah ته ناراضی زکړه دوی اعتغا ته ناراضي چې اعتغا کوي د خلقو بانی د الله رحمت وریږي او دا دومره بدبخت انسان دی چې د خدای تعالی د لوی رحمت نه ده محروم دی نو ګوري اغه شات چې هغوی قرباني په واجب ده او و سه پورې نه دی ولې لاړ دي شي قرباني یې سروای دي واخلي و سه علال کی ما خام ما خوستان سبا اندلوی اختر په سبا باندې انده سبسب دریم سبا پوری لاړ دې چې قرباني سروید وختلی خو پرګیدې نه زکه په پرې خولل کې لوی غناده او دا انسان د خدای په نظر باندې بدترین انسان دی زکه رسول الله مبارک فرمایې دې موسته ناراضی ته چې موسته ناراضی نو موز نه کم او قسم نه کیږي اګه چې انتهای بدبختوي او هغه د لوی بدبختیا سره مخامخ وي او تاسو وګورئ حضرت عبد الله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی چې رسول الله مبارک د لوی اختر پر ورځ باندې فرمایلی ما من عمل ادمو فی هذا اليوم حضرت عبد الله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمایي چې رسول الله مبارک فرمایلی هیڅ عمل د بنی آدم پدی ورځ کې پدی ورځ د لوی اختر کې ها افذن من دم یهرق اس یو عمل د بني ادم بهتر کډل نشي د لوی اختر پورز باندې د قرباني نه شهادت د لوی اختر د ورځي د قرباني نه بل عمل بهتر وي بلکې د ټول نه به ترين عمل چي هغه دقه قرباني دا چې خلک د قرباني د خپل د ځان د لپاره یو سعادت وګني د دینه بل هیڅ نعمت هغه سې ونيکي د سره برابرې ده لېشي خو یو خبر دا الا ان يكن رحمان توصل رسول الله برک فرمای مګر امدا چی یو سره خپل ولي او پالي دا د خپل ولي پالل د دې ثواب د قرباني د ثواب سره مساوي کېدای شي خو د دې علاوه نور هېڅ ونيکي دا چې نشتره چې هغه د روانل شي د لوی اختر پرد باندې چې د قرباني د نیکی سره مساوي ووخيږي نو له حازا لوې خوش قسمت وي لوې سعادت د هغه چا د پاره ده چې هغه د لوی اختر پوره باندې قرباني وکي او ګوري دویم بختهور انسان دویم لوی سعادتمن انسان د هغه سوک ده چې هغه د لوی اختر پوره باندې د قرباني سره سره هغه خپل ولي پالي پلار تورزي مور تورزي ورو تورزي خور تورزي یارانو دوستان تورزي نزه اقربو ته ورزي رسول الله مبارک فرمای چې د دغه د خپلوان او سره خپلولي پالل د ثواب د قرباني د ثواب سره مساوي کړي شي خو د دین علاوه بل هڅونه کې نشتا چې هغه نیکی د لوی اختر د قرباني دغه چې قرباني باندې الله تعالی د انسان تکام ثواب ورکړي د دې د ثواب سره مساوي شي بل داسې هڅونه کې نشته له لهازه خوش قسمت انسان هغه دی جهغه د لوی اختر پر از باندې هم د قرباني سعادت حاصل کی او هم د خپلولي د خپلولي پاللو هغه سعادت حاصل کی دا نو لوی خوش قسمت دي امور بيبي بي واي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین هغه واي چې ما د خپل خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو اوردل چې رسول الله برکته فرماله ما من عمل ابن ادم حس او عمل د بني ادم ها د لوی اختر پرز باندې د قرباني نه حس او عمل بهتر کده نشي شهادت احب الى الله بهتر یو الله تا من احراق دمي د توي ولد وین بلکي توي ولد د ویني د قرباني د سروي د تمام نيكون د بهترينه نيكي دا حس او عمل کومز ده کما سن نور عبادت دي دا هسه عبادت هغه بهتر کده نشي د دې قرباني د ساروینه چې د لوی اختر پورز باندې اوسړې قرباني کوي او د قرباني د سروي یوینه دوی دا وینه الله تعالی ته دومره محبوبه ده چې د زړه اخلاص سره د سروي راولي او هغه بیا سم له زبح کوي او د هغه نه دا وینه دوی کی دا د قرباني سروي د دې ساسکو د وینتو یدون سره یو خدای چې د دې تمام غناہوںو لپاره کفاره ګرځيږي خو بل طرف ته دا عمل د الله تعالی په نس باندې د تمام نیکو اعمالو نه به تر دی ولا ته خوښ دی خو هم د دې وجه نه چې دا قربانی الله تعالی ته دومره خوښه محبوبه ده د تمام نیکو اعمالو نه چې د لوی اختر په ورځ باندې کوم نیکی کیږي د تمام نیکو نه د قربانی نیکی افضل او بهتر ده هم د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د قیامت پرد باندې به با ام دغه د قربانی ساروی دا وینه او د د مثلا خکر د د د اډو کیو د د ویخته دا ټول برا واستلی شي دا ټول برا واستلی شي او دا به د پنيکو کی حسابيږي اوه مارکه د دینا چې دا انسان دغه د نیکی اتلکی نو دا به په سعادت کوي شي نو دا انسان په پیړی لوی قیمتي اوږر زیږي نو په کوشش وکړ دے چې دا لوی سعادت اس کلم د الله څورنکو او قرباني ساره په شوق سره د ذبح میدان تک او د بوخل نه کاروانه خلو بوخل شاته اوږرځو بلکې د الله تعالی په نسب باندې چې د ډیر لوی ثواب او د زیادنه ده چاغه قربانی دا چې دا ثواب تر لاس وکه بل حدیث مبارک راځي حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالیهما فرمایي چې رسول الله بارک فرمایي هي سو صدقه چې په غیبان دي د پیسې خرج کیږي دا به تر نه دا د دینه چې د پیسې سړی رواخلی او هغه د قربانی ساروی په واخلی بلکې دغه پیسې چې راخستلای کیږي په دې باندې د قربانی هغه ساروی اخستلای کیږي دا د ټول نیکو را بهتري نه کيده او دا ابزل نه کيده دا. او داغه بهتري نه صدقه ده دا. او داغه بهتري نه پیسې ده چې دا را وا خستل کی او د باندې قرباني غسرای خستل کی نو له هاذا د قرباني صدوي د خدای په نیز باندې کم قدره قیمت ده بس فل يتنافس المتنافسون نیکان خلک دي پدې کې تلوار کوي اغه خلک چې هوګي د الله سره مینه لري هوګي د قامت سره مینه لري او د خپل ځان لپاره د جنت تیاری کوي نو بس په دقه وقته دي دوی روستکي ګناه بس هم د دې موقع نه استفاده وکي او جنت د ځان تخپل کی او جنت چې خپلې ګم پم دې باندې خپلېږي چې هغه د خپل ځان پر دالو سعادت حاصل کی او قرباني وکي الله دې مو تاسو ته توفیق راکړي چې قرباني خپمنه محبت سره په شوق سره وکړو او دا سعادت حاصل کوو لينع الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوا منكم الله جل جلاله فرمای چې الله تعالی ته نه سيګي د دې سارو هغه غوخه او نه د دې دغه وینا بلکې الله تعالی ته د هر انسان د تقوا او پرهیزګاری د رسیدګي مطلب دا یعنی الله جل جنه ستا سوډي تزرور نه لري چې تاسو ډېر قربانيان یو کوي او تاسو ډېر زیاته واخره جمع کوي زکالا ترا خوراک ته ضرورت نه لري الله تعالی غوښه باندې س کوي الله تعالی غوښه ته ضرورت نه لري وکلا چلا جل جن هوغه خو ته ضرورت نه لدی امدا ق شانته کی الله تعالی ویني ته ضرورت نه لدی چ الله تعالی کني دی ته محتاج شین اعوذ بلا منها شدید سارویدي چې الله تعالی درزاده پر د زب حشی او د غوخه دشم چې الله تعالی په خدایي کې ک مځفوال رای شي نان انونه د وینه چې دومره ویني دغه درزاده پر تویشي چې الله تعالی په خدایي کې ک مځفوال رای شي یا د چ په نکول قربانی د خدای تلافه خدای کیسه کمای راش د دې سارو د لوی اختر پورس باندې چ الله جل جنوب مالدار وبانه دا لازم ګرځولې دا چې د حقې په نکول وباندې د لطر ناوز بلا منها په خدای کې کم کمای راش نه د لطلا خدای پورا دا الله تعالی ته دې قرباني او هیڅ ضروري نشي چې دا بندگان قربانیکي او الله تعالی راضا ده چې وی وای بلکه الله د چرسیږي غا تقوا رسیږي تقوا دا چې دا انسان خپل د غنيت کې یو خصند اخلاص سره ولې چې پروردګار دا قرباني کوم د دې وجه نه تر راضی کیږي په ما د دې سروي دا, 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 دا وینې تویم د دې په خاطر باندې چې دې دې وینې توې دلو تا امر کړي دي د دې قرباني تا امر کړي دي د دې سروي د وینې توې ولو تا امر کړي دي پروردګار کله چې تا امر کړي دي تد دې قرباني په کول باندې خوشاليږي تاده د قرباني د ساري په وینې توولو باندې خوشاليږي پروردګار زما بنده دا ریسایا زما د راته اخلاص می پیشه نو الله تعالی تاسو هغه تقوا را سیږي ها کذالک سخر الله تعالی فرمای د قران یې الله تعالی تاسو ته تابیکړی دي سخر حالکم تابیکړی تاسو ته یعنی تاسو وګورئ اندغه یوازې دا غوا کچرتہ دا دغه چې الله تعالی مو سخر کړی دي د نه اوزی د چاپلر وای راټینګ سومره زور په کې دی خدا چې غویا الله تعالی د انسان په پر مسخر کړي می حسنډا د الله تعالی د انسان په پر مسخر کړي او خالد انسان په پر مسخر کړي دغه شندګی چلی بزی دغه پسونه د الله تعالی د انسان په پر مسخر کړی دی د الله جل جنه لوې نعمت الله تعالی په د انسان باندې کړی دی الله تعالی د ځې وز ما درزادا پر دغه هر څه پېښ کا الله تعالی فرمای کذلک سخرها ند قران الله تعالی مسخر ګرځول دي دغه 45 خداسه د پاره د توکبر الله د دې په خاطر چې تاسو د الله تعالی نوم واخلی په دې باندې علامه هدا کوم په چې الله تعالی تاسو هدايت کړ دي ها او الله تعالی فرمایو وبشر المحسنين زيره بركه نیکو کاروته کم خلک چې هغوی نیکی کوي کم خلک چې هغوی د الله رضا الله تعالی راوړي کم خلک چې د الله تعالی د رضا لپاره قدم پورته کوي دنه کان خلق دي دنه کانو خلقو ته زيره د جنت ورکا زيره په دې باندې ورکه چې ته خوش قسمته خلقه استې ستا سودا قرباني د دنیای اغراضو د پارنوه ستا سودا قرباني د دنیای مقاصد د پارنوه د دې د پارنوه چې فلانکه راضي شي فلانکه راضي شي فلانکه راضي شي بلکې د دې مقصد د پاروا چې الله راضي شي نو زما د رضا د پارمو دا کار کړې ده نو ستا سودا د جنت ده الله تعالی دا څو ډیر ورکینه کارونه تا محسنین تا هغه چې رینه کوکار دی نیکو کار موس په خپل وخت کوي نیکو کار زکات په خپل وخت ور کوي حنج کوي همداسې بدنی عبادت او همداسې مالی عبادت دا په صحیح طریقه سره سره تر صحیح دا الله د مخلوق سره شفقت کوي دا الله د مخلوق سره ترحم کوي دا الله د مخلوق سره خره وی کوي او د انسانانو سره خصوصا د مسلمانانو سره داغه خناسته ولاړی دا نیک انسان دی دا محسن دی الله تعالی د دې ته زیره ورکړ په جنت سره الاده زموږ تاسو جنت نصیب کی, جنت دا دا جنت کی. جنت دا دا کی. او ځاګه جنت د نه کانو د پاره ده جن د هغه شاد لپاره ځاګنۍ کیږي جن د هغه شاد د پاره ده شهادت نیکو د پاره قدم پورته کوي او هغه په نیکو کې دلت سپی کوي او صرف د الله رضای مقصدی دونی مقاصد نهي په دا کامیاب انسان ده د دقیق د پاره په دنیا کې د جنت اغزيري دي څتنه کې انسانې تنه کوکار انسانې غواړي جنت هم د تا د پاره ده جنت بدانو د پاره نه ده جنت دغه خلکو د پاره چې غوي الله خفکې دغه یې د پاره نه دي بلکې جنت د علا د دوستانو د پاره ده جنت دا غا چې د پاره ده چې د جنت ته د پاره کوشش کوي خواري کوي دغه یې د پاره جنت ده ځنا د ه غچا د پردې چې د دې جنت د پرای پځان باندې سخته تیر کړل تل تکلیف تیر کړ مونکرات نه ځان او ساته د بيدنی نه ځان او ساته د ناروا نه ځان او ساته د جنت د غید پردې له هغه د چې الله تعالی د قرباني سروي نه غوښته ضرورت لري نیوینه ته ضرورت لري بلکې الله ته د متقې انسان تقوا رسيږي د په کار د چې تقوا مونږ ځان کې راوول قربانی الحمد الله درزاده پاره او تقسیم الله درزاده پاره کو او د الله تعالی رضا په کامل طریق سره حاصل کو دا سنه چې قرباني کې احسان کول په خلک لوی کول وی عین تر دې پوره چې قرباني په کول سره سره پدې باندې الله رضا حاصل نشي د دنیا مقاصد حاصل شي دا سنه دا بیا تبهيده ها لا کړي خلک اگر اخري وغه او بس وی جالغه خو خراب ريغه ها او بس یخت چل کی واچوي یو بوتیم چاته مور کوي الکه ظالما نو دغه خود پر خوغه تا مخ هم خو له شو اوس هم خو نو داده لرزاده پر د الله لزه حاصله ک الله دې متوس توفیق راکی چې د الله لرزاده پر اقدام کو چې د کامل نیکی خواندان شو زو یولنده د میته د هرنور سمغه سره پات شي بیا هم ستاسو په خدمت کیو یو سل بیا هر کله قربانی او د قربانی لوې سعادت ده چې با په قربانی باندې انسان سعادت ونی انسان ګرځي انسان قیمتي انسان ګرځيږي واقعا چې انسان دی قیمتي ګرځيږي حدیث مبارک راځي حضرت زید بن ارقام رضی الله تعالی عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه, علیه, علیه وسلم او فرمایلی یا رسول صحابه کرام ته صحابه کرام عرض وکړي ما هغه الاضاحي اته خدای پیغمبره دا قرباني دا څه شي ده صحابه کرام رسول الله مبارک نه پښتنه کړل رسول الله مبارک تو فرموله هو سنت ابيكم ابراهيم عليه السلام دا ستا سده پلار حد ابراهيم عليه السلام سنت دي دا چې د ابراهيم عليه السلام سنت څنګه شو هغه دا چې کیسه د ابراهيم عليه السلام دی را مشهورم دا لویم دا وګدا دا مختصر دا چې ابراهیم علی السلام یو زل خوب لیدا چې قربانی وکا نو هغه د پسونو قربانی وکړه بیا خوب لیدا بیا قربانی وکړه په دریم ځل باندې خوب کولا چې دا خپل زوی ذبح کړه سار چې راپاسې د پیغمبرانو خوب دا د عامه خلقو په شان خوب نه ای بس قربانی ته تیار شوه زوی اوراغه د زوی سره مشوره وکړه هغه هم غاړه کې خوړه دې په حرم شریف کې اوسېده ابراہیم علیه السلام ډېر خوشاله شوه چې اسماعیل علیه السلام خبره omenه ده یې ځانه سره روان یو چاړېم واخیستل یو پرېم واخیستل اوس بیا اسماعیل علیه السلام ځب حکی نو دلته شیطان هم وسوسې شروع کړلې راغه د اسماعیل علیه السلام مورته وسوسوره د جې ته خبره چې اسماعیل علیه, علیه السلام کوم خو بیا ایبراهیم علیه السلام او دایمه ته خوپه ته لګي غو بلار دی بیا ای او ته دال ته بیا ای او ذبح کوي ایبراهیم علیه صلاتو سلام دا خپل زوی ذبح کوي نو دا هغه به بیور توي چې آیا تعالی دړي چې خپل زوی ذبح کوي او ایبراهیم علیه سلام یې ذبح کوي او دا چا په امر باندې او دا الله په امر باندې او چې دا الله تعالی راځي زمام رازاد نو شیطان دغه طرف نه نو امیدش ایبراهیم علیه سلام اللار مکه معزمنه روانشه په طرف د مینا مینا د د مکه معزمنه تقریبا 150 د کیلومتر لره دا چې تقریبا 20 کیلومتر راځي ال تلاړه ال ته جبرائیل علیه السلام سره د اسماعیل علیه السلام لړ دا توري توري تیګی دي عجيبه غرده او عجيبه صحنه وه د جبرائیل علیه السلام اسماعیل علیه السلام نو په دې دشت کې چې څو غم نور نو دا وسه عجيبه صحنه ابراهيم عليه السلام <سؤال> اسماعيل عليه السلام په مخه کې بویت دا کوم ځکه چې شیطانان اوله جمره دومره جمره دريمه جمره د خپل شیطان وسوسې شروع کړلې کله چې ابراهيم عليه السلام ته پاته ولاګی درا چې اسماعيل عليه السلام خو دوککې په شیطان باندې ابراهيم عليه السلام دوه و کانو گزارو کو چې دغه په وجه باندې شیطان راپره و توزم کېل ته ونیو چې ابراهيم عليه السلام اسماعيل سم له مخ کې لاړ شیطان زماکه خوشکه بیا نړۍ بیا اسماعیل علیہ السلام ته دوکاشه ورو کړل ابراہیم علیہ السلام بیا په د دو باندې دوه او کانو گزارو کو ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام چې لګړنجه لاړ زماکه دای خوشکه لچوړنجه لاړ نو آلته بیا شیطان و سبسه شروع کړل ابراہیم علیہ السلام ته چپا ته ولا ګرځا بیا په شیطان باندې د غلطه دوه کانو گزارو کو چې اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام روان شون زماکه د راونی ځري markedala be pre khoda sheytan de na umaidash am da da zaena che da kam jamarat de deena lagwande da masjid e khif pa khwa ke dal da masbah ismaeel alayhi salatu wasalam de khosh char diwali da har cha ta patan lagi da qa'ata zalaad alta ismaeel alayhi salatu wasalam cha ghara samla wala sho da ghala sunat khe utral sho aw da ismaeel alayhi salam pa maribane chada ke khodala sho amr e ilahi wu hukm e ilahi da ismaeel alayhi salam allah bach ka da ghay pa ewas ke الله تعالی د جنتا غډور لپاره واست نو الته د ق د اسماعیل علی السلام د سنت جاری پات شو زکر رسول الله برک فرمای صحابه کرام ته چديده پختنه کوي چې قرباني څه شه ده رسول الله برګورتی چې دا سنت استا سو د بلار ابراهيم علی السلام دی نو رسول الله برک نبی صحابه کرام پختنه کوي چې عمانه فيها يا رسول الله زمونږه د پاره وکي چې موږ اوس قرباني کوو هغه باندې خو غره چې امتحان دراغه خپل زوی الله تعالی ته پیښ کړ خدا چې س... اے... ابراہیم علی السلام یې امتحان و دا لوې امتحان و دا ساندو دا ډیر لوې امتحان و هغه به کامیاب شو صحابه کرام ویل چې موږ د پروس په کیسه فائدہ د رسول الله برک او ته فرماله چې تاسو لپاره به کل اشاره حسنه د هر وخت په مقابل کې نیکی ده د هر وخت په مقابل کې صحابه کرام بیا عرض وکړي رسول الله دا وړی حکم دی وخت خدغه غا میخه یاد اوزی او دا چې ورای دی او خان او د ګړو د دې حکومت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرماله چې دې هم دقه حکم دی چې د هار وخته په مقابل کې الله استاسو لپاره یو نیکی لکی یو ګناه معاف کیږي او استاسو وګوري چې یو طرفتا د دغه سحر نکاسړې شروع شي نو تر ماخامه پوري با ده ګډ یاد اوزی مال پښاجې سومره ویخته دي نو د هغه بل څه مې حصہ معلومه نه کیږي دا سونه دي او دا خو لا پېږه چې ټول مکمل د اوشماري چې دا, دا سومره دي ها کور ته قرباني پکولو سره انسان د سومره لوی خیر مستحق ګرځيږي چې دا هر ویخته په مقابل کې الله تعالی د تني کی ور کوي او ګناه معاف کوي دا ډېر لوی خیر دی او بل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي چې دلته ابراهيم عليه السلام باندې امتحان د زوي وو خود حقیف په بدل کې الله تعالی د رسول الله برک په امت باندې قرباني اعظم کړه هر امتی د رسول الله برک چې قرباني کوي صحیح دی چې ځبحه خود ساروي دا لکه په بدل کې ثواب الله تعالی د اولاد ور کوي د دومره لوی خير انسان الله مستحق ګرځي لہذا قرباني په شوق سره کول پکار دی او قرباني خپه محبت سره کول پکار دی چې الله تعالی په کامل طریقه سره ار غثواب او د کامل طریقې سره رضا حاصل شي بیا د قرباني سره قرباني د اوخان په جمله کې چې اوخان کاغه مای اوخي وکا لغړ اوخي هر رنجي وي کتورې کسورې هر قسمي په د باندې قرباني کیږي خو په د کې او کسه شریک دی شي کله او کسان نه کم په شپګوې یا په پنځه یا په څلور کسانو قرباني کړي اس کوم مشکل نشته یا قربانی پی کېږي امدا قشاندکي غوايا کدا نروي کا خځي ميخه کدا نروي کا خځي پدې باندې قرباني کېږي خو پدې کې هم او کسو پورې شریک دي شي کدا او کسونو نه کم ارسم ري پروا نه لدي مثلا شپږ په کې شریک شو پنځه په کې شریک شو سلور په کې شریک شو درې په کې شریک شو دوه په کې شریک شو اس کوم مشکل نشته قرباني کېږي خو د غټ په بارا کې د اوزی په بارا کې چې هغه سربې یو کس درافه کیږي په کې اضافه بنوي کګړ د کچلې ده په دې کې دیو طرفه قرباني صحیح کیږي خو دوه کس کبري کې شريك شون او قرباني نه شي بیا د ګړو چلې کدا نروې ک خزینه وي قرباني کې یې اس مشکل نه لدی امدا شند کی د د اوهو عمر او عمر د پنځ کالین نه کم نه وي د دې نه اخته شرسم روي خو که د پنځه کلنینه یا یا او رزم کمو په دې قرباني نه کیږي د غوا د میخه د دې عمرونه چیلین دو د دوه کلدی که د دوه کلونه یو رزم کمو قرباني نه کیږي اما کشرته دوه کلونه زیاتو ارسمره زیاتی قرباني پکې کیږي کوم مشکل نه لري او د اوزی مال کې چې د کان یو رزم کمي قرباني پې نه کیږي که د دې نه سیواو قرباني پې کیږي کوم مشکل نه لري د پسپاره کې که هغه د شوت چې د کال نه کمو خو د وجود نه دوم رغټخاره کده دوم رتیارو چې د کال پسارو کې سړی پرېګ دی نو سفرق به کې نه راتو وجود دوم رغټو نو که د شپق میا شونه یې ثواب په دوانه قرباني کیږي اما که د وجود نه خغټوی خو چې د شپق میا شونه یو ورځم کمی په دوانه قرباني نه کیږي د دینه علاوه نور اوسې ارسم رقیمتي جیوي سربوي وغه باندې قربانندگی واه شي خرب قربانندگی واه شي زنا قربانندگی د قرباننده لپاره د مشخص سروید په باندې قربانندگی اپدې کی د غړې چلن علامه باندې نور کی تر وو پورې شریک دی شي اپګړې چلې کی یو نه اضافه نشي شریک دره دا به د طرفي دی یو نه علاوه په دې کې نور څوک شریک درل نشي بیا د قربانې د سروي کلم چې یو څوک قربانې کړي پکاردار چې خساروي وګوري چې دا غاسترږي روغوي دغه کرونا روغوي دغه غوګونه روغوي دغه پکې روغوي دغه لکه مثلا سالمه وي چې کوم مشکل پکې نه وي پکاردار چې خساره وګوري کدا نر بیا نروی هم په قرباني کېږي کا خزينه هم په قرباني کېږي کوم مشکل نشته خو په کاردار چې هر سګم قرباني کوي چې د قرباني ساروي اندامونه روغوي اما د خصيص سروي قرباني کې یوه مشکل پکې نه شته که هغه د رخصت تن تکول شي وي یا دا چې مکمل لري شي وي فقې باندې قرباني جائز نه بلکې به تر ده پې باندې خصيص سروي باندې قرباني به تر ده کا هغه هر نوعي وي کده اوغ نوي کده غوینوي کده میخه نوي کده چیلني کده ګړنوي فقې باندې خصيص سروي باندې قرباني کې کوم مشکل نه دي اما په خنصه مشکل باندې څنه خزې ورته وای نو په دوانې قرباني نه کیږي هغه د قرباني نه ځان ساتل پکار دي امدا غشت دا هغه سروای چې حق مثلا دغه بدرې فوبانی سالم وي د یو خکې د مولوی نقصان دي خو د ګرځی را ګرځی په فوبانی د قرباني هغه میدان ته وزیت هم دتلی شي په غو باندې قربانیکی کوم مشکل کې نشته دي اما که شرط را شو چې غو دا غوډواله تر دې اندازه و چې بيخي د سرت لینې شه بده باندې بیا قرباني نه کوي ړون ساروي فق قرباني نه کوي أما کایوستر غاړنداو کی بیا په قرباني نه کوي کایوسترګه د هغه درېمه هیصه هغه مروا بیا قرباني پی کوي همدغه شند کی هغه ساروي چې هغه مثلا کګړه یا چلایدا یوته یې مکمل شند وی شت نه راځي بده باندې قرباني نه کوي او په وامه خغه کې شه دا غدادو ته نیمه مکمل شندوی و شوی شته په ناراضی په غو باندې قربانی نه کیږي خو د دین علاوه کچره مثلا درې تاینې روغو یو په جناقصه قربانی پکېږي کوم مشکل پکې نشته رې په حق باندې به قربانی کیږي نو له هاځه د قربانی د سروي خیال ساتل پکارې شته د عیوب او نپاکوي عيب جنبي سالم وي بی او بیا د قربانی د سروي دغه واخه دا په کار داره چې بهتر دراچه د دې تقسیم شي یو هیصه ځان ته پر خوده شي یو هیصه نسځه خپلوانانو ته او یو هیصه تمامو غریبانو او مسلمانانو ته بهتر ده که چې نیمه کړ نیمه کور کې کې خوند نیمه مسندقه کړل هم سعیدا خو لیکن بهتر دراچه دا درې هیڅ ډیر در کساند شي چې د الله رضا ته ګورینه او بس ما قصد دغه واخې اغه خلین صاحب درو د دا دینه مخکم تاسو غوښه خولې د دی. دینه روسه هم تاسو غوښه ری دغه لګوه تاسو لپاره چانسو غړی دا چانس دلاسه مو ورکوي د لطلع رضا حاصل کئ نیکی حاصل کئ خو په کامل طریقې سره نیکی حاصل کئ منګ وینو باج وختو کې باج کسان د قربانی ساروړې راځي باندې انداز کله جایي اغه مخمر وته اغه ځان خودنه اغه وبلااب سیک بیا اکثر د خپلوانو بیزتی کوي د خپلوانو د خپل خیال نه ساتي او یوه لې بدبختیاته لاسه چولې په کارشه د خدای نو ویریږي او په صحیح طریقه سره د الله عبادت وکي اغه کا بدنی عبادت دی او کا هغه مالی عبادت دی چې دا په کامل طریقه سره وې دا په صحیح طریقه سره چې دا الله تعالی رضا حاصل وکړو او د الله جل جنه در اعظم مستحق شو او د ډیر ثوابونو مستحق شو الله دې توفيق راکړي داوه د نن ورځې برنامه چې ما عاجز باندې تاسو ورنکړله تر دې چې دوباره بیا تاسو درنه حضور تر اعظم تر هغه مه پلوې او بخون کې رب سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته